دی ورو سوال کړي دي چې په پیزارو کې مونږ کول څنګه دي، په چمپل کې یا پیزار کې بوټ کې؟ الجواب دي چې مسلې مونږ سره مخکې تیر شوي تاسو به یاد، خو حاصل ده چې د رسول الله سلام طریقه ده او دا مستحب کار دی په پیزارو کې مونږ کول. په سنن نبی داود کې دا روایت ده د ابو سعید خدری رضی الله عنه، بينما النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بأصحابه إذ خلع عليه. رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنزك ولاړو پیزاری وستو، منزك ولاړو پیزاری وستو مطلب سره خو مونږی شروع کړه بس کېده په پیزارو کې. فلما راى ذلك القوم القوني عليه، صحابه کرام مونږی پیزارو وستو، مطلب صحابه کرام مونږی پیزارو کې ولاړ. خو تابعداري ته ګوره چې رسول سم پیزار غزار کو دیم غزار کړو ته پوس ګره نشتی جولې. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم، رسول سم چې کلام ختم وي تاسو ولې دا غوږ پیزارون رسول سم ولې دغه غاړې ته پراته وي تاسو ولې دا ویشتي؟ يا رسول الله رايناك القيتنا عليك فالقينا نعالنا، ته غزار کو موږ غزار کو. رسول سم ته ما خو بدی غزار کو چې ان جبريل عليه السلام اتاني فاخبرني، ما بزغ جبريل عليه السلام راغله ورته وي چې ستا په یو پیزار کې ګندګي ده نو ځکه ما خوا کې خو بیا رسول سمو کله چې تاسو کې راشي منزله، تاسو کې څوک راشي منزله جومات ته، فلینظر نو خپلو پیزارو ته دې ګوري که ګندګي په کې وي نو هغه دې ځمکه پورې راکاږي چې پاک شي، او که نه پاکي مونځ دې په کې کوي. ولیصلي فیهم، امر دې مونځ دې په کې کوي. دغه شان بل حدیث دم په سنن ابي داود کې چې رسول سمو چې خالف اليهود مخالفته کې لچا د يهودو، فإنهم لا يصلون في نعالهم، هغه په پیزارو کې مونږ نه کوي تاسو کوي. وبل حدیث کې دا راځي چې د امام ابو داود رحم الله راوړي چې رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي حافيا ومنتعلا، صحابي ما رسول سمې دلې چې په پیزارو کې مونږ کړي او بغیر پیزارو نه مونږ کړي. دینه ثابت شو چې پیزارو کې مونږ کول په طریقه د چا ده د رسول صلى الله عليه وسلم. خدا خبر دې ساتي چې دا په هغه وخت کې چې کله قالین نه چټای نه په جمعات کې، نو په هغه وخت کې دې شي چې په جمعات ته ورنوزي په قالین باندې ولاړې په پیزارو سره دا ته قالین ښه کې دا دا وخت خبره وا. او یا دا غزي د پاره د چلته جمعات کې کاني یا شګي واغه وزي کې سره یا د جنازی مانځي د سره ودري نو دي شي ټینګو پیزارو کې مونږ کوي هیڅ حرج نشته. او دا چې سره دا وایي چې سره په ونی شي په مسله باندې، او رسول صلی الله علیه وسلم کړي مونږ به کو جمعه ته قالین ته ورنه نو زو پیزارو سره لکه اوس رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړي چې تاسو کې سره لاړی تو کی په مانځي کم طرف ته به تو کی ګسته اوس تو کړي شي لاړی ها سره زو سم تو کمه نشي وری په وخت کې هغه جمعات کې قالین نو کانی وو کانی وو شګه بوا سید بای سره لړی تو کی خخی کې بده زمګه کې خبره ختم شو. خو نن سبا خو نشي کې والله اعلم.